بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ په بایننس باندې ویډیوز شروع دي. تیر څو ورځو نه ما ویډیو نو اپلوډ کړی، زه لږ بیمار شوی یم. نو نن به موږ په بایننس کې نوې فیچر زده کوو، په هغې باندې به ویډیو کوو. نو راځئ چې بایننس کولاو کړو. په بایننس کې به نن موږ په پی ان ایل باندې ویډیو کوو. پی ان او ایل یعنی پی نه پروفیټ او ان نه اینډ او ایل نه لاس. صحیح شو. نو دا به نن موږ فیوچر ټریډینګ شروع کړی دی. ګورئ تاسو ته ما ویلي دي زموږ یو فری ګروپ دی، تاسو هغه هم جوین کولی شئ. یو زموږ پیډ ګروپ دی، نو تاسو هغه هم جوین کولی شئ. په فری ګروپ کې هم موږ چې ډیلی نه نو په دویمه ورځ سیګنل خامخا ورکوو خپل ممبرز له، او په زموږ پریمیم ګروپ چې دی په هغې کې موږ بالکل ډیلی سیګنلز ورکوو چې کله هم د مارکیټ پوره معلومات خلکو له ورکوو. نو هغه تاسو جوین کولی شئ. نو راځئ چې نن پی ان ایل زده کړو. صحیح ده. ګورئ اوس دا پرون منګه زما کوم فیوچر ډیشبورډ چې دی هغه تاسو شو پرون من کال ورکړی و په خپل پرایویټ ګروپ کې چې تاسو ګاله والی ګورئ. ګاله پرون من په دې ریټ کې اغوستی و 18762 کې، نن 22273 لتل ده. نو ما $73 ګټلی. 3x ما استعمال کړی. ما هغو ته ویلي ما ویل دا چې دی که نه تاسو په کم ایکس استعمالوئ ځکه مارکیټ پته نه لګي. نو بالکل دا زموږ په پیور کې ده او $73 یا $74 دی موږ له ګټلی دي. صحیح شو. نو اوس ګورئ موږ اوس معلوموو څنګه چې موږ په تاوان کیو که په ګټه کیو. د ټول نه اول موږ په والټ باندې کلیک کړو. صحیح ده. په والټ چې کلیک کړو که نه دلته کې موږ راشو اورویو ته. دا خو ما تاسو ته ویلي وو زما سره ټوټل اوس دلته $100 شو کوي، $755 زما سره شو کوي. صحیح ده. نو 755 اوس په موږ راشو فیوچر ته. چې دې فیوچر ته تاسو راغلی که نه تاسو به دا ډیشبورډ راشي. چې دا ډیشبورډ راشي کېدای شي تاسو ته دا داسې نه شو کوي، نو دا به داسې شو کوي سټارونه وایي. نو تاسو به داسې وکړئ دا ټوټل بیلنس یو اس ډي سره خواته د سترګې دا نشان دی دغه آی به کلیک کوئ. چې دا کلیک کوئ تاسو به دا شو شي. اوس سینک کوئ. اوس دی ما ته وایي برا دغه ټوټل بیلنس دی ما ته څه ښایي $746 دی ما ته ښایي. صحیح شو. دا مرجن بیلنس هم 746 ښایي، خو والټ بیلنس چې دی که نه هغه ما ته 957 ښایي. نو زما سره ټولې ډالرې څونه دي؟ 957 زما سره ټولې ډالرې دي. 957 زما سره ټوټل یو اس ډي ټي دي. ټوټل انریلایزډ بیلنس دا اوس ما ته وایي چې ته په تاوان کې څونه یې. زما -$210 چې دي هغه په مارکیټ کې بند دي. صحیح ده. او دا باقي زما سره دي او په دې کې ګټه هم ده. نو زه به اوس ګورم مزید په دې کې څو زما وینینګ ډیز او زما کم پی ان ایل انالیسس چې دی. پی ان ایل ما تاسو وی چې پروفیټ اینڈ لاس والا زما کم انالیسس چې دی هغه به ګورو. صحیح ده. ګورو اوس په دې 15 وینینګ ډیز یا په دې به تاسو هر څه لیکلي تاسو خپل هم چوز کولی شئ. په دې به کلیک کوئ. صحیح ده. چې کلیک کوو دا به لږ ټایم هلي. صحیح شو. دا به اوپن شي. ګورئ ورته اوپن شو. داسې یو سکرین به تاسو شو شي سینک کوئ. په دې کې به تاسو څه معلوموئ خپل پروفیټ او دا معلوموئ. نو په دې کې تاسو سینک کوئ. دا اول ګورئ هسټوریکل پروفیټ اینڈ لاس. صحیح شو. کو دا شو نو هایډ نو دا به تاسو څه کوئ دا کوئ به. صحیح ده. شو کوئ به. دا اوس ما شو کو دا داسې یې نو مطلب هایډ یې. اوس به زه څه کوم شو به یې کوم چې شو ګورئ. زه به اوس په دې کې څه وکړم په ډیلی پروفیټ زما دا دی دې باندې ما کلیک کوو. دې نه زه دا کومولیټیو لر کوم، دا تی لر کوم، دا تی لر کوم، دا تی لر کوم. اوس سینک کوئ. ساده ما ځان ته پاتې کو. نو دی ما ته اوس ښایي په ډیټ باندې 106 چې و که نه هغې کې زه ډېر په تاوان کوم سینک کوئ. په هغه ورځو کې بیټکاین ډېر زیات راغورځار شوی و. نو دا څه چې زما ماینس دي دا د بیټکاین د هغه درز د وجې نه دي. نور زه ټوټل په پروفیټ کې ما پرون دلته کې زه لږ په ماینس کې ځکه راغلی وم چې ما په خپل زموږ چې کوم پرایویټ ګروپ دی په هغې کې ما ویلي وو کسانو ته چې بیټکاین به لږ راغورځارېږي خو بیا به د پول په سپیډ کې خیږي. نو پرون بیټکاین 36 له راغی، $36,000 له راغی خو واپس بیګا تللی $42,000 له. نو سینک کوئ. دونه یې زه بیا په پروفیټ کې کړی یم. اوس په دا مونږ څنګه ګورو چې مونږ دا شیر کو او مونږ دا دلته کې ګورئ 15 وینینګ ډیز او 15 لوزینګ ډیز او دغه ټول بریک ډاون ډیز دا ټول ځانه بیا ګورو. وینینګ ریټ چې دی زما 50% دی. ایوریج پروفیټ چې ما زه کومه که نه د ورځې نو زه $26 زه د ورځې ګټم او ایوریج لاس چې دی زه بیلمه اکثر د ورځې ډېر $11 او پروفیټ لاس ریشو چې دی هغه 2.33 ده. صحیح شو. دا په ډیلی پی ان ایل باندې هم تاسو کتی شئ. اوس به څه وکئ اوس به څه وکئ ګورئ دا شیر آپشن یې نه شیر مای پی ان ایل چې دا ووایي که نه دی به تاسو له سکرین درکړي. ګوره دا اوس زموږ دې ته څه وایي
کومولیټیو PNL پرسنټیج وي 42% دا دلته لاندې نه یو کومولیټیو PNL USDT دی یو وین ریټ دی. نو دا وین ریټ به سره زه وایم چې ما ته هغه شو کي 50% زما وین ریټ دی. صحیح شو. نو دا دواړه به تاسو زده کړي. دا به موږ شیر کوو څنګه بیا دلته نه ډاونلوډ کېږي هم دې نه اوس قلار شئ. اوس ګورئ موږ د خپلو څو ورځو کم دغه چې دی هغه څنګه ګورو سینک کوئ. دا چې موږ دغه باندې کلیک کوو که نه دلته به راینئ فیوچر اکاونټ پروفیټ اینډ لاس ډیټیلز. صحیح شو. د دې سره خواته چې دا انګیټۍ شان نشان دی دا یې نه دې باندې به کلیک کوئ. صحیح ده چې په دې وکلیک کوو دا اوس ته څه راوستو وایي ته کسټمایز که ته د څو ورځو خپل پروفیټ ګورې. نو زه یم که زه د یو ویک ګورم، زه یم چې زه دیز منت ګورم، زه یم لاست 30 ډیز ګورم، زه یم چې لاست 90 ډیز ګورم. دا ټول زه د دې نه سلیکټ کولی شم خو نه زه دلته کسټمایز کولی شم. ګورئ دا اوس ګورئ د تیرو د 22 ډیټ نه والا او تر اوسه پورې څو ډیټ 5 که نه تر اوسه پورې 5 ډیټ دی. نو زه د دې پورې ګورم. صحیح ده د دې پورې ما سلیکټ کړو. ګورئ د 22 نه والا 22 جنوري نه او د 5 فبروري پورې ما سلیکټ کړو. صحیح شو. اوس زه به دا سرچ کړم. ګورئ اقا زوړ حساب دی دا موږ ته دا راغی. ګورئ اوس به سره زه څه کوم دلته نه به زه که تاسو هغه به راشو دغه نه وای دې ځای نه ګورئ ډیلی پروفیټ ورسره راولم. نو تاسو ته ګورئ زه اوس په دې کې په تاوان کې صرف په پرونۍ ورځ کې وم تاسو سینک کوئ. نور زما کوم ګروپ چې دی ټول په بره تللی سینک کوئ دونه تللی دونه تللی. دا دلته په ښکته ځکه راغلی پرون زه به تاسو سره خپل ګروپ هغه کوم سکرین شاټ چې دی هغه هم شیر کړم چې هغه ما ویلي وو ما بیټ کاین مې لږ په ښکته راځي خو ما خپلې ډالرې نه وې خرابې کړې. ما ورته ویټ کړی هغه واپس ختلی. نو ما صرف او صرف پرون یو 20-25 ډالر بیللي وو هغه هم د دې وجې نه چې ما وایي چې بیټ کاین ډېر سیوا رانه شي. نور بیټ کاین واپس بوسټ کړی دی او 42 لتلی دی. نو دا زمونږ ډیلی کم د 22 ډیټ نه والا 5 ډیټه پورې زمونږ پروفیټ دی او تاسو زمونږ ګروپ بالکل جوین کولی شئ. تاسو ته ما ویلي زمونږ یو فری ګروپ دی بالکل فری تاسو جوین کولی شئ. یو زمونږ کم پرایویټ ګروپ دی پرایویټ ګروپ مونږه 1500 روپیز الو. نو که هغه څوک هم راځي نو مونږ ورسره ډسکاونټ هم کوو چې زمونږ د یوټیوب چینل نه راځي او هغه بالکل زمونږ ګروپ جوین کولی شي. نو راځئ ما تاسو نن دا وښول تاسو بالکل امید کوم چې پوهېدلي به یې پرې نننی زمونږ پروفیټ هم ما تاسو ته شیر کړو تقریبا 75 ډالرز دی. نو امید کوم چې تاسو به په دې ویډیو پوه شوي او PNL به زده کړئ او بلې ویډیو پورې ما ته اجازه راکوئ. د الله په امان.